نن مو د ملي امنیت لا سلاکار ډاکټر صاحب محب سره ولیدل. سلام وخت په خیر ګرانو کتونکو، یوې بلې ویډیو ته درته راغلاس وایم. محب صاحب ویل وطن له سخت حالات سره مخ دی، که ملي شعوري مبارزه او مقاومت ونشي وطن ماتیږي. نور باید نړۍ دا رویه پرېږدي چې افغانستان ته دوی پالیسۍ جوړې کړي او موږ د دوی په لیکل شوو پیکچونو تګ ته مجبور کړی شو. راځئ دې حالات ته تغییر ورکړو. نړۍ باید موږ سره په هغو لارو لاړه شي چې موږ یې ور په ګوته کوو. موږ په خپله جغرافیه کې تر دوی ښه بلدیت لرو او دا حق یوازې د افغانانو دی چې خپل وطن څنګه اداره کوي. افغانستان په قتلګاه بدل شوی، هر څوک خپله جګړه دلته راوړي او بې ګناه وطنوال مو هره ورځ وژل کیږي. زه هر سهار د سرتیرو د تلفاتو په لیدو غم احساسوم، داسې غم چې په روان ژوند مې تاثیر کړی. د هیرسن په اید انسټیټیوټ کې خبرې مې اشتباه، لفظي خطا او یا د بل لوري ټکټ شوې خبرې نه وي. ما له هغو خبرو مخکې هم کټ مټ خبرې په رسمي مجالسو کې کړې وي. خلک راته راغلل ویلي چې په امنان د رسنیو په مخ دا خبرې ونه کړي، کیریر دې خرابیږي. ما ورته وویل نن یې د رسنیو په وړاندې وایم، دا زما مسؤلیت دی. زه نه غواړم چې د افغانستان د برخلیک فیصله دې له افغانانو پرته بل څوک وکړي. زه غواړم خپل رسمي موقف او تاریخي مسؤلیت ته په کتو ځینې حقیقتونه واضح کړم. نه غواړم که خدای مکړه وطن نړیږي او یو وار بیا بې نظامه کیږي، لامل یې زموږ خاموشي اوسي. زما وینا زموږ د نړیوالو همکارانو په ذهنونو کې سوالونه واچول. زما باور دی دا لوی کار وشو، دا ښه کار وشو. زه ښه احساس کوم چې حداقل د خپلو خلکو په دفاع کې مې د څو کلمو جرأت وکړ. ما تا د کیریر جوړولو مشورې مه راکوئ. زما کیریر افغانستان دی. که افغانستان و، زه به له ښه ژونده، عزته او حیثیته برخمن یم. که افغانستان نه و، که زه د نړۍ په هر کونج کې هر څه ولرم خو چې وطن ونه لرم هیڅ نه لرم. که له دندې ځم، لومړی کار به مې دا وي چې د یو سوچا ملي افغاني فکر د تولید دستګاه او بنسټ جوړ کړم، داسې چې اساسي او لومړی کرښې له وطني ارزښتونو او ګټو دفاع وي. زموږ ګاونډیان نه له ما ویره لري، له ولسمشر غني نه، له روغ نظامه او نه له یو سوریز افغانستانه. دوی له یو شي جدي ویره لري او هغه زموږ قوي امنیتي ځواکونه دي او زموږ مخ پر ودې نظامي قوت دی. که دا قوت مو ومن، که خلکو خپلو ځواکونو ته لاس ورکړ او زموږ ځواکونو نظم او ډسپلین رامنځته کړ، له ټولو بلاو نجات موندلی شو. موږ د نړۍ د نجات جګړه کړې او نړۍ سره زموږ قرارداد دو جانبه دی. موږ د دوی له مرستو منندوی یو، خو دا په دې معنا نه ده چې له خپلو ملي ګټو دي د نورو د ګټو لپاره تیر شو. تاریخ ته مسؤول یو او باید ټول د افغانستان له عالیا ګټو دفاع وکړو. مهمه نه ده چې بله دوره غني ولسمشر کیږي یا نه، خو دا مهمه ده چې افغانستان پاتې شي او بې نظامه نه شو. نو ملګرو، ډیره زیاته مننه چې تر پایه راسره پاتې شوې. ویډیو مې ولیدله په دې هیله چې د خوښې وړ مو ګرځېدلې وي. که چېرته مو خوښ شوي وي، ضروري لایک کړئ او که غواړئ چې په راتلونکي کې د دغسې تازه تازه او ښایسته مطالبو څخه برخمن واوسئ، زموږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. څنګ کې ور سره د بیل نشان راځي، په هغه باندې در سره کلیک وکړئ. نو بیا به زموږ هره ویډیو د نورو ملګرو څخه مخکې تاسو ته در رسیږي. تر بلې ویډیو د الله په امان، په دعاګانو کې مو یاد.